افغان چارواکي وايي د هوایي بریدونو او ځمکنیو عملیاتو پر مهال په زابل او کندهار ولایتونو کې 15 وسلوال طالبان وژل شوي او 15 نور ټپیان دي. د 215 متل کلي اردو ویان احمد صادق کیسه وايي د افغان ځواکونو د توپچي بریدونو پر مهال د زابل ولایت په مرکز کلات ښار کې 8 وسلوال طالبان وژل شوي او 12 نور ټپیان دي. د 215 متل کلي اردو ویان همدار از وايي چې هوایي ځواکونو د کندهار په مرکز کې هم په تیرو 4 ساعتونو کې بریدونه درسره کړي دي چې پر مهال یې 8 وسلوال طالبان وژل شوي او 3 نور ټپیان دي. هغه وايي په زابل او کندهار کې په تیرو 4 ساعتونو کې د وسلوالو طالبانو په ټنځایونو او ګڼ شمېر نور مهمات هم له منځه وړل شوي دي. د 215 متل کلي اردو ځواکونو په مشترک عملیاتو کې چې د افغان هوایي ځواکونو په ملاتړ د کندهار ولایت په دان ولسوالۍ همدارنګه د کومه حوزه اړوند سیمه کې د ترهګرو طالبانو باندې تصفیوي عملیات ترسره سو. په ترڅ کې 8 تنه وسلوال ترهګر ووژل سو او 3 تنه ټپیان سو. په دې عملیاتو کې د دښمن یو اندازه سلام مهمات او انفجاري مواد هم تخریب شوي دي. د موجه عملیات د کندهار ولایت د ترهګرو د منځولو په مخه ادامه لري. وسلوالو طالبانو تر اوسه په دې اړه رسنیو ته څه نه دي ویلي. احسان الله ولسمال، شرق راډیو تلویزیون، اروزګان.